ملګرو دا کم تصویر چې تاسو تخکاری دا یو د مولا سړی زوی دی دی چې کم قسم غلط کار کړی دی د ټول نمخ کې راشي د دې د خولې نه پخپل واوري چې دې سچل کړی دی پخپل را ته شکل غونځخې مې خوړل غونځخې مې ورکړ غونځخې خوړل ډېر پخپل ودل شي کړو دا کار را سره وکړ جی بس ایست بس نفس را باندې زوره ور شو بس مې سره دا کار وکړو پخپل باندې راته ونه وکړه نفس دا نفس تا باندې ډېر زوره ور چې تا ته وسلور کالو پینزو کالو اتو کالو ما شوم را ټینګه جی بس شیطانی زوره ور شو کوم ویډیو چې وا هغه تاسو وکړه دې چې کوم د پینزه کالو ما شوم سره یعنی کوم د وګړو زمو په خیبر پښتونخوا به زیاده کم په دې کې داسې قسمه کیسونه چې دي هغه ډېر زیات سیوا شوي دي او خلک د درې څلور او دې چې کوم دی د پنځه کالو هغه ماشوم هم نه دی معاف کړی او د هغې سره کوم غلط کار چې دی هغه یې ورسره کړی دی ډېر زیاته د افسوس خبره ده چې یو سړی راپاسي یو غټ سړی راپاسي او د پنځه کالو ماشوم سره هغه داسې ظلمونه وکړي که ستاسو خیال وي پرون مونږ هم تاسو سره یو ویډیو شیر کړی وه په کم کې چې مونږه تاسو سره د سوات علاقې کم یو کس چې و هغه یو دوست سره داسې غلط حرکتونه داسې څه ارادې به ورته وي هغه دوست د هغې نه انکار وکړو نو هغه هلک راولګېدو هغه قتل کو په هغه خبره باندې بیا د هغې نه پس چې کوم تبشیش او کوم نیوکې هر څه روان دي هغه سیټ کړه خو کوم هلک چې و هغه خو لاړو هغه مړ شو نو ډېر زیاته د افسوس خبره ده زموږ په خیبر پښتونخوا کې داسې کیسونه ډېر زیات روان دي لکه تاسو دې ته وګورئ ښه په شره برابر سړی او کومه درندګي چې دی کړی ده نو هغه به ټول عمر هغه چې کوم دی د هغې د مور او پلار د زړه نه به هم نه وځي بل بیا دې دا چل کړلې کوم چې دی غلط کار د هلک سره وکړو هغه بیا قتل کو یعنی هغه هم مړ کو بل دا هم وایي چې ما شپاړس میاشتې هغه په جیل کې تیرې کړې دي یعنی په نور داسې کیسونو کې بتلی خو دلته کې کومه ذمهواري چې راځي هغه د حکومت راځي چې شپاړس میاشتې دې تیرې کړې او دا بیا هم راپاسي او داسې قسمه حرکتونه کوي خو دې ته په هغه خپل کوم جرم کې چې دی مخکې سزا نه ده میلاو شوي د هغې وجې نه اوس داسې حرکت کوي نو زموږ حکومت ته خواست دی چې په دې باندې خصوصي نظر وساتي په داسې قسمه حرکتونه چې اوس شروع دي په خیبر پښتونخوا کې د دې خلاف دی یو اکشن جوړ او واخلي او یو داسې کمیټې دی جوړه کړي د دې لپاره سپیشل چې داسې قسمه کیسو کې څوک هم ملوث دي چې د هغو خلاف کاروایانې شروع کړي او داسې برپور سزاګانې ورکړي چې بیا هم داسې قسمه حرکتونه هغه څوک ونه کړي دغه ویډیو تاسو سره شریک کړه انشاءالله بله ویډیو کې ملاویږو الله حافظ.